یو سلام دی ورځی کې د شمشاد تلویزیون لیدونکو ته او راغلو میلمنو ته چې تالار ته راغلی او د بلا د وخت خپرونه د نږدې نه ګوري. وای مسافر یاره کور ته راشه، مسافر یاره کور ته راشه، رنګ مې د هیر دی په نامه دې یادوم. ګران همکاره، دا څه کوې وروره؟ چې یو قصه درته وکړم. مهرباني. دا غلام ډېر خراب شی ده. ګیر شوی لکه چې څنګه وای اوس درته قصه کوم کنه. غلا ډېر خراب شی ده، خو په هر شي کې وای خرکاری به خود نرمې تلوه کنه، چې هنر ونه لري نیشي کولی. وروره بس وړه کتوب کې بس غلا چرګه پټکه هګۍ پټکه دا را پټکه، هغه را پټکه، دا را پټکه، بس پلار هم ډبه ولونډي والو کاکا هم بلم کنه. بس بله ورځ پلار ویلی چې یاره بلغم ته نه کېږي، یو ډاکټر د ډېر نامي د مغې ته جوړم چې دوا در کې چې ته جوړ شي بلغم ته نه جوړېږي. ورو د غوږ نه نیولې او کش په کش ډاکټر ته ویوړم. چې ډاکټر ته ویلم دوا یې راکړه ګولۍ شربت، وایي دا چې وخوري انشاءالله جگ جوړ بسي. چې دا شربت ګولۍ مې وخوړې وروره حرکت هم کوي. راځه یو وخت بیچاره پلار مې ډېر لرې چې غږ کوي چې زه شاته سلو سلو روان یم. اے لیونیه، د ډاکټر دوا او شربت در باندې کار به خو زر راځه که نه؟ ما لازم ودرېږه د ډاکټر سپلۍ مې خپو کې لوی دي راوړلې. ډېر ښایسته نو تا کوچنیوالی کې زما په خیال ډېر غلاغه او ماشومتوب په لیونتوب یې خیر. اوس خو هسې نه، اوس خو خیر د جیبونو غله نه وي، د زړونو غله دي. اوس دې خدای وکړي چې همداسې پاتې شي، اوس د جیبونو غله واوسي، د ګورپیانو د دې شیانو غله ونه کوې. قدرمن دوستانو، په خپرونه کې راسره داسې یو څوک میلمه دی. څوک میلمه دی؟ خبرې چې درته وایم میلمنه که میلمه میلمنه ده چې وروره چې چیرته راشي نو هلته به روښنایي رڼاګانې راځي. رڼاګانې سره راغواړو برېښنا میل. وای برېښنا ښه ده چې ته راغلې، برېښنا ښه ده چې ته راغلې، په انتظار درته د ډېرو مودو نه. برېښنا جانې هر کله راشې په خیر راغلې. د بلا د وخت خپرونې ته لیدونکو سره چې هر شی وای خپلې وای تر هر څه وړاندې سلامونه ونې کې هیلې لومړی تاسو او بیا هم هغه دوستان چې همدا شېبه راغلي دي. هر کله راشي هر قدم مو زموږ په لیمو ټولو خپلو همکارانو ته چې همدا شېبه د کمرو تر شا ولاړ دي، د تخنیک په چارو کې په خپلو کارونو او وظیفو بوخت دي، او هغه کسان چې همدا شېبه د شمشاد له ښکلې صفې څخه زموږ خپرونه ګوري، د زړه له کومې ورته سلامونه ونې کې هیلې وړاندې کوم. هیله ده چې خوږې شېبې راسره ولري د خپرونې تر پایه شي. مهرباني. ګران همکاره، د برېښنا میل سره خو ما ډېرې صحاپاتې، خو ټول نه مخکې هغه سندره دې راته زمزمه کړه لکه موږ د لیونیان چې بیا پیران نیسي. ته اوس چیرته جوړې؟ ته اوس هم پیرانه نیولې؟ خو پرېږده چې زمزمه خوږي، بیا ته بل پیران وکړه چې سره غمې نیسي. هغه زمزمه راته وکړه، هماغه سندره چې ډېره خوښېږي. شیرای لاله داسې ده چې سندرې خو ټولې ما په خپله خوښه ویلې دي، خو دا چې په تا کوم پیریان راولي هغه ماته وویل. وایي تا سندرې خو چې زه واورم. مسافر تللی در جیګه نه شوم، مسافر تللی در جیګه نه شوم، ته خفه نه شې زه سلګو نیولې وم. څوک په رضا د ملکه نه ځي، څوک په رضا د ملکه نه ځي، یا ډېر غریب شي یا د یار نه غم ځي. مسافر تشوی خوار از شوم، مسافر تشوی خوار از شوم، خوار د مور شه چې سفر ته دی لیګینا. پردی وطن کې مسافر شوم، پردی وطن کې مسافر شوم، لډی رغما ما ته ناراضی خوبونه. مسافری په بیغمی کړه، مسافری په بیغمی کړه، زه پښتنه یم په نامه دی ناسته یم. پتورو غرو در نه پنا شوم، پتورو غرو در نه پنا شوم، ستا دی قسم وی چې ما هیر نکړم. اینا مسافرې خوړلې یارا، الله مسافرې خوړلې یارا، راځه راځه روزي به خدای را رسوینا. اخای او مسافرې ته خفه نه یم، مسافرې ته خفه نه یم، خفه فدیم چې پردی وطن کې یم. ډیر ښه. مسافری به یوه میاشت وه، مسافری به یوه میاشت وه، میاشتې دې تیرې شوې کلونه دې شمېرم. چې په پردی وطن کې ژوند شو، چې په پردی وطن کې ژوند شو، زه به په داسې ژوندون څه خوشحاله شم.
ډیر ښه ډیر ښکلی ټپې وکړلې ګران همکاره اوس د ټولو نه دې په خاطر کنه چا خوادې خو لاړ شو مخکې مې ته وویل چې زه د برېښنا میل نه هغه سندره اورم فکر ہوگی مسافریم لڑی رغما ما تھا ناراضی خوبنا دوستان امیل دلا سلی ون ټول خلک اندواړي خو مال په کور کې پوسټ کې پړو کور کور هاته ټول ول شو والا کتلې ونه شو چې مال ځلې ونه شو هم ادیم په کار زه خدای هلی ونه کوي ولی وته وړه کې ټول نه بلی ونه نو چې تا مستر پرې ته هر ته ویلې دي دا چې بیا څنګه لري ونه شم دا څه کې چې ورځ نو برېخنا امیل انی والا په دې لار روانه وې ورور بس خو چې په دې مقام وګم کنه دا د خایښ خو په اخر ورځ زمور پسې مال نو ولی ورځ دا ما چې برېښنا مې سر بس څنګه خبرې کوي بل هي سلار نه را سره نه ولا مالې څه کې راځه ځان یو چل جوړ کا یا 500 سم په قرار واسه مال برېښنا ځان یو بخا دا ته نه پک ولې دا پر نه وې وو ور مې 500 سم نه واسه مننه نه دا سیدا په دې لاړه دکان ته برګر واغست چې برګر واسه نو په دې 500 کې ما خپل نمبر لیکل ما ځنګ براته وې دې چې برګر واغز ورو ټول شپه دی لس بجونه تر یو دوه درې پورې دا د برګر دکاندار ها برښنا جان څنګه ود نه ونی جوړ نه هغه شپه مې په ناس ته تیر کړی دا ورو ورو اوس به دا خپل ټول حساب دې سره وکم مهرباني دا راتوي چې دا کله چې موسیقي ته راغلی کنه شخصیت داس خبره ده چې شهرت طبعا دغه خاصیتونه لري کله سره د بام سر ته خېچوي کله د توت سر ته خوشیره زرنج ته جګوي داس خبره ده خو که چیرته لږ څه ورسره توجه وکړو البته یو شخصیت به د انسان نه جوړ کی او په ماغه کې به پات شي نه به د توت شخ ته خېچي او د بام سر ته چې زینه پسې ورکشي یو خبره بلم د برېښنا مې په دا تیر کال کې فکر دي تاسو دا دوستان ته معلومه په کابل کې برېښنا نه ولا کمه نه نشکې دي او ته چیرته ولې خدا سے بچے برکھنا نہ خزم نو نہ نو دماغ کرتا تے بدر ورز بھی خیار نہیں لوچ بس برکھنا نہ بیاتم رکھے نہ دس خبر نہ دا خزا ہم لکھ ور سرا مریض ہوں او زچ مریض شوم نو تابن برکھنا ہم سرا گڑا ور شو دا نو من انسان بند ډیر تاثیر لري کله چې برکھنا نہ ونو ما بندی ہم تمرا تاثیر نہ نہ زمری موږ د وطن غو ته تمرا صحیح برکھنا دی لمخ فل کور روخانه کوي بلور جا نو یا ګران امکار برېښنا جان امیل دوستانو بیا ځینې خلک په دې دعا کې اکټونه کوي لکه سیاست کوي په دعا کې بیا دغه یو ډېره ښایسته جلی دعا به کوله داسې به نه ویلې کنه بیا به دعا کوله یا الله ما دې ته یو ښه ښایسته بااستعداد ښه تعلیم یافته پیسه ده زوم ورکي بیا بیچاره خپله پاتې شوله بله خورې ورته ورکړي ګوره دوا ته دوا پر فرق لري دی مې زومې غوښته و دا سينه وای چې ما ته خبر ښه دا راته وای چې د نصیب سره څنګه شکایت ګيله ميله خو بتینه نه لري د چنه د نصیب سره د نصیب نه الحمدلله تر اوسه خو اس ګيله نه لرم البته خو هیت سرګندو ډیره ډیره زیاته ای شکایت ګيله ایس نه الحمدلله خدای شکر خا دوستانو ما خپل چې برېښنا جان امیل پوینه شولا نصیب دما دویم نوم د پوي شي ما نه خیر خو تا نیم ګیلا نه لرم نصیب چې یار چې نصیب چې اره خو ته واړې نصیب دی یار نصیب نیم ګیلا نه لرم ته مې وروري او دی الله نیم ګیلا نه لرم ما غن نصیب چې تا غوندي نصیب یالله د خاور ولاندې قدم کړم
قدرمن دوستانو د خبرونو په دې برخه کې زو یو لاند د ماخلو بیا هم زمنګ ملتیا وکوي د بلادي وخت خبرونه ده لشمشال سره دوستانو بیا هم خراغ لاس د بلادي وخت خبرونه ده غم د شمشاد تلویزیون خ برخنا جان امین دا سکه یو ورور د دې نه خارج ته څنګه هبل ورته څنګه دې څنګه دا جوړ ده دا په خیر خدا دا څنګه دا خیره ده کور کلی کې خیره ده او خاصه خدمت خو نشته لالا خو زنده اوسې خوشاله اوسې لالا ولاده عجیبونه ملک در خراب دي ګډ وډ الله تم خراب ده کې شي پیسې مې سي در سره کراوي لګي د ډډر رغي ورته نه او چی دې بل غږ نه راځي اغل پیسې مې سي لالا په خدای کې دغه راځي غږ دې صحیح نه راځي صاحب برابر کا وې دغه ده بام ته وخت موږ مخه راځي وې په قران جسمان ته وخت دې غږ دراتي د تاوان خبره لږ سخته وي خدای خیر کړي بیا وا شهره کې ته دلته شینه راځه چې زمون د کور برخنا نشته لکه چې کوم تار ماره پرې شوی هله زر کوي کوخه کوي دا شي شکه بیا د کوم خانه نه لکه خدای مې ته نخلاص اوس دې ویلې نه نه بل بلې ګوره ما دا ویلې کنه که خدای مې ته نخلاص کی څه خبره دلته چې تر راغلي امين زمون د کور برخنا نشته او زرکا کوم غم ما ملک وخره علا زرکا وکنه وای وای بلبل لک سړی توپ زکه برخنا شکر هغه سلامت مخ مخ ناسته ده او خو صحیح جوړه او شته ده اوهو ته دلته څه کوي د څنګه سره شیرا کې څنګه دې سندلې دی اچولې لکه زما له مرګ نه اورېدلې څنګه اے بلبل لک دې خورا څه دغه ته دې میدان ته راشه دا دې راته وای څه وای با خبر ګوره تا ما خندالې دې قار مې دې نه دېلې چې د برېښنا مې په باره کې خبر او نه کې نه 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 څه وای شرکیا ګوره بلبلې چې کوم محفل کې برېښنا نه یې غلطه په ټوله تیارې کړه کوم برېښنا یادوي همدا چې دلته ناشته ده یا هغه برېښنا یادوي چې ګروپونه روښانه ای یاره بلبلې خدای دې سهارانه کله کله چې هران کړم بلې ما ته خو له څنګه د زړه حالت ته وایم چپ چپ زه تا غون دیناري نه خو صحیح پیژنم وادي یو سره کوي یارانه سل نور سره وی خدای پاک دی وشرما وا اے بل بل دا دوا دې کله زر سي پټا ډکړو ما بر تامین ویلی ول س س س س زه پوی نشم سمه خبره وکا ما دا ویل کنه چې تاسو یو دوا به کړو وې چې په خیر کول به خیر نه خلاص شوی هوته ما نه خلاص شوی ا سمه دا زه دا دوا کوم خدایا هغه برېښنا من کرا راولي هغه سندرې چوي هغه برېښنا نه خیم هغه برېښنا خیم چې من کرا خدای راولي چې ګروپونه روښانه کوي وی خدای پاکه نو ته دا شعر کوي خو سلور خزو خامون زرته دومره ضعیف اخکار ما چې زړه درته ژوند نه تور کوم خدا شیره ورور چې ډیر عزت درک خدا بي عزت شوي نه برخنا جان ډیر عزت درک ده زه دا شیر لالا بلبل چې دلته درته کوندو کار تور کوم ډیر عزت درک ده دا خو ډیر ښه کار وکړ واقعا په خوشاله شو کته هم ورور می خو بیا هم خبره پدې کوم سړی چې کله کور کې حقیقت نه وای هم دا غي اجازه هم دا غي اجازه تا ما سره کوم اړیکه وشه تا غي ته د عاشقې هغه کوم اړخ خبرې دی ورته وکی چې یعنی ته په ما عاشقې یا زه په تا عاشقې تا ورته شي د می خور د غي بزمان قدر کړي او ته هم نه بي عزت کړي دا چې سړی دا چې سړی په کور کې حقیقت نه وای تا باندې خځه به اشتباه کوي او تا خو یو لغه ته درکا نور څوک چې داسې کوي خدای دې وکړي چې بای په خامته وي برېښنا مې دا راته وې کنه که درته ووایم چې برېښنا دا د ټلیفون نمبر دې ماته راکړه
لکه خپل موبایل کې ډایل کړه کې یا امام ماته موبایل راکې امام موبایل خو را واخله چې دا شمیر ته وهم دا سده شیر لاله یو زل دی پنځه راته لیکلو په 50 درته لیکلو کنه درې ساته نه پازه به چې برګر والا درته زنګو دا زل دی په 500 یا په زرګون باندې دی ولیک ان شاء الله درې څلور ورځې بیا برېښنا جانه مل د ګندنی سره څنګه پیرګیږي خو کوم څه خراب وو برېښنا خو یاره انداز پاکه پاکه خو کچیر دستا باندې ملما ورش خو ډنډو سره ورته دا چې کله تلم بوځي غیر جوشولې هغي جوشولې کچالو ما تر وړي ګندنه چی شه دا لیونه خو دې ځای ګندنی خبرو کې خدا ګندنه څنګه خوري ته ولي پیرګیږي کوم څه خامہ خامہ دا صدا چې مور مې کله کله پیرګی راته ته بخوي دا ورو ته ګورې الله کاشکی دا موري اوس ماته پیرګی پخوي یعنی کی دا صدا چې حرام مور خپل اولاد پیرګی بخوي ته واښ خپل مور ته څو چې پنځه نمبر لیکي هغه ثاني بخوي دوستانه به هغه سی وي ورته بل بلشته دا بل ورندار بشته دا هغه برېښنا مل په وخت چې موږ سره دا یو 15 دقیقې الله زغې خو وخت تیر کو ګران هم کار داسې کوي ورکه لګ راغه مکتب کې ناس بیچاره سلف کې دیر زه خون پون بیچاره جګر خون ځان د سنیو لایو هغه استاد د کتلې بچي څنګه چل دیتیم خو نه لړې په ځړا شي ولا خبر نه چې راتله مکور کې دادا ودی جنگ دادا ته مې د سوال ورک خدای خبر چې وزلار مې یتیم مې جوړ مې برېښنا مل مخ کې ویلې وای که څوک دغه سیداغه فکر دا وای کړي کای کنه وای دا خو خدای وای لاس خو پی خپل خپل څنګه یې لکه خدای نه خواسته کده چې دغه سره مخ مخ شي لاس خو پی ماته پچا ما دا صدا هدف مې دغه نه نو چې زه بیا دومره کار ته وځو خو هدف مې دا و چې حقیقت حقیقت هیڅ کله هم په ژوند کې تریخواله نه راولي سم دا وایي رښتیا خبره یا حقیقت ویل ترخه دي خو هغه لحظه کې ترخه وي چې وی وای نو ورسته بیا جنجالونه نه راولي ورسته بیا د پول اس خطر نه پکې چې ګډ شو پکې نو هغه لحظه به وسکا دا راته وایي چې برېښنا جانه مل کله دی مړ سیرلې په ولاړه لیدلې وایم او کتاونه ویلې بیا زی وایم نه ته وایم نه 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 زی وایم اول بخې چک چکی راته وایې ښه چک چکی و خراته نه لکه ور سره خان دی چک چکی وکړه ور سره خان دی زی وایم وی وایم سیرلې مړ زور ته ولاړ ولاړ میولې دوستانو زو یو لنډه د مخلوب تر اگرزو د بلاد واخلم فرونی سره پات شي دوستانو بیا هم خراغلاس درته وایمه وای برېښنا کده چې تراغلی د الیکند دومې تور کړل د ماغونه ای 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 بیا ګران امکار وای کوم زړه خزر راغله ډاکټر ته نو برېښنا ته ولې ګوري خو خیر دا یو شنګ ډاکټر ته کنه ها ها وای زړه خزر ډاکټر ته بیچاره پټی خراب حالت کړه السلام علیکم ولې وعلیکم ډاکټر ته وای مکتب ته چیرته وای له دولس کال وای مکتب دغه کې مېره نومه پل کلیکی خو بیا د پانتون ویله سلور کال وایو وینه اړتیا به ګور چې ما سر دروغ در بنوي ویل ولاګه دروغ هم تروري ما مکتب ویله پانتون ویله خو بیا د ډاکټرای د ډاکټرای دا سند دغه چې درملتون دی جوړ کړي وای خود ما غسه نه ګورل تلګې دلې دا کی خو سو کال کی چې دا درملتون دی جوړ کړي ویله دا کم دا 15 کال چې درملتون دوا خو دوا چې خلکو ته ورکه لازم څنګه خلک دوا د کار کوي کني کوي وای ولی نه کوي وترو ټول خلک مونږ ته راځي الله جب خبر لیونی دی ګور په دومره پختنو ویله خو چې بیا صحیح ډاکټر دی لاس رفو خاکشیر خوراک واه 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 ډېر ښه ساته کوم دوستان اوس راځو برېښنا میل ته راولې ډالې وای کولې ته به نو تاسو سره وړاندې کوي نو دوستان تاسو هم په ویاړ باندې ښه شک شک کوي دا تاسو دا هم برېښنا میل ਗੁਜਰਾਨਾ ਲਿਦ ਲਿਆ ਦੇ ਚਾਇਰੀ ਗੀ
یاره دسه ټپی وګران نه او مسافر ته هم پکې ډېر لنډې ویل شي او واقعي مسافر په یاد باندې دوستانو څه څه کوي وای برېښنا میل یو ورځی د خپلم سایګانو در باندې ریزه کړو په اوزه کې چې ورور مونږ دینه ډېر پتنګي هغه ولې پتنګي خبره څه ده وای ورور د شي صاحب دا چې شپې نیواله پوسی مونږ لا فی دی دروازه وټکو چې برېښنا جانې برق راغله پوسی جانې ترم ګل کې ډېر خوريږي اگر برېښنا په کار سوچ لیونی خدای د خر کې پیسې جانې تر نه دی ولې خوب کې خورېږم دوستان یوه خبره وکړم زه خو خپله په دې قضاوت نشم کولی چې زما سترګې به یا غټې وي یا به ښکلې وي یا به څنګه وي خو ښایي شیری خپله څېره پکې ولیده او دا خوب معنا یې داسې ده چې یعنې دی په خوب بلې دا جانیټر پکې یاد کړي جانیټر دوستانو شیری چې کوچنی وه مخکې هغه خبره یاد کړله چې ما لاګانې کولې د دوکان مخ ته تللی وو هغه جانیټر چلان کړی و د چلان جانیټر په هوګی دوستانو په وخت چې زو یو لنډه دمه خلو خو بیرته راګرځو د بلا د وخت نه پرون سره پاتې شي قدم لیدون کو بیا هم خراغلاس درته وایم یو سلام هغه دوستانو ته چې دا وسازل شمشاد لیدون سره یو ځای شول او د بلاد واخل مخبرونه په ډیره زیات مینه ګوري خو دې کې ټول روغ جوړ او خوشاله وي ا ګران همکار ما په خال چې وخت رسیدلې د ټپو خو ټپی خو بګو خو د ټپو نه مخکې چې ټپی وکو دا څه کې چې دا فلمونه کوم ډیر لیدلی هوا فلمونه رنګ په لیدلی او دا وسنی فلمونه ګوره جبر رقم فلمونه دي ورور هغه خوانه بنول مرمۍ دزو کی مرمۍ بده شو روانې دی خو نو د فلم زوی روان یو باندې شي د فلم زوی شي دا په شیدان دی واه اې ورورا ته بوکس یو ګورې نه بوکس دلته بار کړې شپه کسان لته پراتی لګاته چې بلبلې یو خلې لګا سي لګا بلبلې چې ماته لګا تر راغله او عامه کینی فلمونه خمول ولی ا فلمونه لک ساده ول فلم زوی بلته ولاړو پوي سي فلم زوی ا د فلم زوی ورته صورت وي هغه بلته ولاړو جلې بدلته ولاړو سندر بهلته ویل کنه دا جلې بشرم بلته ولاړ ساده به خلک نیولې وسرور فلمونه دې فلمونه نه دي جولې دل تعلق دل تعلق عملی دي ګټ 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 لار په ستا پوتا ګران ام کار همې لم ده سې چې تو خو به دې با د قدیدا ته خبرې پوري ها خبره وای نور کلا دا نمایشنامه وایم یا هم دا تمثیلی ټوټې وایم هغه هم داسې وي جلې به یوه خواته ناسته وه لږ به بلې خواته ناسته یا به داسې کورنۍ به ناسته وه خبرې به یې سره کولې نو اوس خو تاسو هم بوکس لغت شروع کړی عملي دې ورځو کې ډېر ګوره ښه خو دا خیر خدای دا ستا پیغورونه ماته ښه کړي برېښنا ډېره شوې ده ګران همکار به لاړ به ټپو ته چې برېښنا ملم ټپیو کې او تیمو کې حمیل مهرباني خه زه به تاسو وایم چې حمزولو دومره په ما ګران دی الله حمزولو دومره په ما ګران دی د یار چپلې ورته په لوګټه ور پاکوم اها ډیر ښه ډیر ښه زمکه ته لاس کا خاورې چپ کړه زمکه ته لاس کا خاورې چپ کا لایق مې نه وې زه خو خدای درکړې یم الله
وای چې تا دا غټه پوکم اوس به زه تا کار وکم وای زه لکه په دمه دمه وایم وای پام کوا ځان ته غره نشي الله اے پام کوا ځان ته غره نشي دې دیواله د سر بلبل دې سالوما وای د زړه توتی مینن خوشاله وای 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 د زړه توتی مینن خوشاله چې می امیل را ته خوږی ته به کوي ډیر ښه ډیر ښه او نن موضوع هم د مسافر و وای د مسافر لو یا خدایا د مسافر لو یا خدایا باران بوري څوک به ځای نه ورکوینا وی زه مسافر په بل وطن شوم زه مسافر په بل وطن شوم د چا دیوال ته مسافر تللی وینه مسافر تلی درجی گنه شوم مسافر تلی درجی گنه شوم رب می دی شاله کړی په دوه ورځو زنګنه نه پښتني پیغلی دا می واوره پښتني پیغلی دا می واوره د پاتې ژوند په ټول داستا په نوم کوم جانان زما په سر جانان دی جانان زما په سر جانان دی که زمانه شي نو دی ټول خاورې شي نه واه واه جانان می لاړ د بل چا شو جانان می لاړ د بل چا شو د پاتې ژوند به خدای څنګه تیروم ډیر ښه واه را چوس اخیری ته پدته وکما او د دې برېښنا د دیدن د پاره د دې برېښنا د دیدن د پاره د سره چوک نه پرې وس راغلی ما واه واه ګران امبار ولنډي به زه هم ورته وایم وای په مخې زلفې را خورې کړې الله په مخې زلفې را خورې کړې لکه سپوږمۍ چې په وریاس کې پټه شي ډېر ښه ورځه په وراره وراره نو زم نوبت ورکو خپل وراره ته وراره څه وای غلو ملمنو ته مهرباني ودرګه وستا یارانه د برق پشانده ستا یارانه د برق پشانده چې کله زی کله راځي حیران کړم و ډیر ښه ډیر ښه زړه زړماله وای جانان مزي نه ساريږي جانان مزي نه ساريږي غمجن زړګي مترې نه صبر نه کوي نه ډیر ښه برېښنا ورځه به برېښنا عاشقی نیما پاشایی دا چه برشنا میل دی پا طرف ولاده وینا وی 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 ودره اگه چه برخنا در تا چه وی چه دا بکم طرف ولاده دا ورزا پی برخنا زخوی ایران اکم پاچایی نیما شانو پوره بکوا اونو وی تا عاشق نه دروغ وای وی معلومی تا عاشق نه دروغ وای نه دی رنگ زیر دا نه دی شنده وچی آی جا خدا چې سترګې دې وړې دي خدا چې سترګې دې وړې دي کلهګې غټې وای خړلې بده وای وای جان ډېر مننه یو جهان ورای تا نه قربان دې شم کولې شم مې کو بل نور ته ورکا ورکا غورو اج لا بل نور څه پختنه لري تپګې چې کوي وای شیریا سانکه درته ناز دې شیریا سانکه درته ناز دې زه دې لری لیوانې کړم مې نه واه واه ورورا ته خدای ولنم لی ونه وی خزه خیر ته پدو کا جواب ورکای او کنا ورکا واتسپ وای دستر گستر گو زمانہ شوا الله دستر گستر گو زمانہ شوا سترګي پسترګو کې دستر گو غلا کوینه وای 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 ډیر ښه وای شیریا سانکه درته خان دی شیریا سانکه درته خان دی ما ته پسترګو اشاره کوي مې نه واورا پاس په هوا کفتره راغلی پاس په هوا کفتره راغلی یو برېښنا ده بل زنه پیژنم واه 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 پاس په هوا کې مرحبا شو پاس په هوا کې مرحبا شو چا ویل رسول دې د هلا دیدار ته زینا به شکا مننه کوتانا مې کړه یو جهان مننه خوشاله باد سي د وروته مې کور کا کوم پختنه لري ټاپه وای مرشنا جانې تاسو خا پختنه لارم چې تاسو د سندرو ته څنګه مخه وکړه او آیا کوم نوې کلیپونه مو راځي یا نه او اندا کې د واده څه پلان لري او کنه وای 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 دا ګران امکار دا اخیری پختنه زنه نه یو کنه کله پختنه
تاسو خوخه ده تا ته څه وایې خبر دی چې یو شوق او د نوې کلیپو په اړه درته وایم چې البته په دې راتلونکي اونۍ کې انشاءالله د شری لالا د خپرونو نه او همداراز د نورو خپرونو د زیارمل لالا د خپرونو نه او تاسو به یو ښکلی کلیپ چې د ماشومې لپاره مې جوړ کړی هغه به ووینئ او د هغې نه وروسته به یو بل کلیپ هم را روان دی که د الله رضا وه دوستانو په خدمت کې به یې نشر کوو په خیر او بله خبره دې وکړه د وخت هم ووې نو هماغه ځواب وي ما ورته وویل ما د واده پخته دینه مه کوم مانې خدمه دوستانو ډېرې مننه کوو ستاسو نه اوس هم زو د خبرونو په دې برخه کې یو لنډه دمه اخلو دوستانو بیا هم زموږ ملتیا وکوئ د بلا د وخت خپرونه ده له شمشاد سره زوم بیا هم خراغله دوستانو لار وجود برېښنا مینا چې خپل د خپرونه په اړه څه پیغام لري خپل لیدونکو ته خپل هیوادوالو ته د دوستانو ایوان اړې مننه کوم چې خپرونه ته راغلي وو او خپرونه د دوی پښتون باندې ښکلې شوه هرکلی بیا هم ورته وایم هغه دوستان چې همدا شېبه زموږ خپرونه له شمشاد صفې څخه ګوري هیله ده خوشحال نیکمرغه او د ژوند په ټولو چارو کې بریالي اوسي او تل مو په دعاګانو کې جهان مننه د برېښنا دوستانو جهان مننه د برېښنا مینا چې راغلی موږ خپرونه ته موږ خپرونه ښکلې کړه د لیدونکو سره دوستان سره یو جهان مننه د تالار نه مینونه چې تر راغلی ځینې د بلاد وخت خپرونه ولیدله دوستانو تاسو هر وخت کولی شئ بلاد وخت خپرونه ته چهار شنبه لس بجې د موږ خپرونه ثبتېږي کولی شئ نږدې نه راشئ شمشاد تلویزیون ته او خپرونه د نږدې نه وګورئ زو د برېښنا مین د برېښنا مین اخرنی سندره به د دې سندرې په لیدو او اورېدو سره هم د بلا د وخت خپرونه پای ته رسېږي تر بلې خپرونه چې ستاسو په درنه چوپړ کې ټولوی او بخونکي مهربانه خدای سپارو د افغانستان په هر ګوټ هر ولایت هر کونج کې چې یاستئ خوشحاله او سوکاله ژوند د خدای په امان چوکی چی خلی دی پکی کڑی ناو دی
زرت دوما ضعیف اخکار ما چه چه زرت درت جوان نتور کما خدا شیره یورو رو چی دیر عزتی در که خدا بیزت شوه نی دیر عزتی در که دست در شیر للا بلبل شده لگر تکواندو کار تور کما دیر عزتی در که دست دا خوی دیر که کار بکو واقعا دی پا خوشحال شو که تا هم رور می خب یا هم خبر پدی کما سړی چې کله کور کې حقیقت نه وای همدغه اجازه هغه تا غوندي همدغه اجازه تا ما سره کوم اړیکه و چې تا هغې ته د عاشقي هغه کوم اړخ خبرې دې ورته وکړي چې یعنې ته په ما عاشق یې یا زه په تا عاشق یم تا به ورته وایي چې دا مې خور ده هغې به زما هم قدر کړی او ته به هم نه بې عزته کېدې دا چې سړی په کور کې حقیقت نه وایي طبعاً ښځې به اشتباه کوي او تا ته خو یوه لغته درکړه نور څوک چې داسې کوي خدای دې وکړي چې وایي پښه ماتوي برېښنا مې دا راته ووایه که نه که درته ووایم چې برېښنا دا د ټلیفون نمبر دې ما ته راکړه لکه خپل په موبایل کې ډایلکۍ راکړې یا ما په ماته موبایل راکړې ما موبایل چې راواخله چې دا شمېر راته ووهمه داسې ده شیر لاله یو ځل دې په پنځه راته لیکلی وو په پنځوسي دې راته لیکلی وو که نه درې ساعته رانه پازه به چې د برګر والا درته زنګ وو دا ځل دې که په پنځصدي یا په زرګون باندې دې ولیکه انشاءالله درې څلور ورځې به بیا دا راته ووایه چې برېښنا جانه میل د ګندنۍ سره څنګه یې پیره کېږي خو کم داسې خرپ وخورو برېښنا خو یاره همداسې پاکه پاکه خوري که چېرته ستا باندې مېلمه ورشه خو د ډنډو سره یې ورته دا چې شی ویلې د چې کله تلی یم پوه شي غیر جوشولې هګۍ جوشولې کچالو یې ما ته راوړي ګندنه څه شی ده لیونیه پوهېږي چې ګندنۍ خبرو کې ښه ده ګندنه دې څنګه خوري ته ویلې پیره کېږي کم داسې خامه خامه داسې ده چې مور مې کله کله پیرکي راته چې پخوي دا ورته ګورئ الله کاشکې دا مور یواځې ماته پیرکي پخې کړي یا نه کېږي داسې ده چې هر مور خپل اولاد ته پیرکي پخوي ته د واشه خپلې مور ته ورکړه څوک چې په پنځه نمبر لیکي هغه ته نه ګوري دوستانو بیا دغسې وی وړه بلبله شته ده بلبله ورندار به شته ده برېښنا امیل په وخت چې موږ سره دغه یو پنځه دقیقې یا لس دقیقې ښه وخت تېر کړو ګران همکاره داسې کوي وړکۍ لږ راغې مکتب کې ناستو بېچاره صنف کې دیر دسې خون پونج بېچاره جګر خونه ځانه داسې نیولی و هغه استاد ورته کتلي و بچی څنګه چل دی یتیم خو نه وي زړی په زړا شوې ویل خبر نه یم چې راتلم کور کې دادا ودې جنګ دادا ته مې داسې وحال ورکړ خدای خبر چې اوس لاړ شم یتیم به یم که جوړ به برېښنا میل مخکې ویلی وایي که څوک دغسې د هغه پکې فکر دا ده ویل کېدګی که نه وایي دا خو ښه ده وایي لاس خپې خپله څنګه یې لکه خدای نه خواسته که داسې دغه سره مخ همخ شي لاس خپې ماته یې په چا باندې داسې دا هدف مې دغه نه نه و چې زه بیا دومره کله ټپه وازوم خو هدف مې دا و چې حقیقت هېڅکله هم په ژوند کې تریخوالی نه راولي سمه دا وایي رښتیا خبره یا حقیقت ویل ترخه دي خو هغه لحظه کې ترخه وي چې وی وایي نو وروسته بیا جنجالونه نه راولي وروسته بیا د پښو لاسو خطر نه وي په کې چې ګډ شو په کې نو هغه لحظه به دا راته ووایه چې برېښنا جانه میل کله دې مړ سیرلی په ولاړه لیدلې ووایم او که تا ونه ویلې بیا زه یې وایم نه ته ووایه نه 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 زه یې وایم اول به ښې چکچکې راته وښې ښه چکچکې وکړه راته نه لږ به ورسره خاندېم چکچکې وکړه لږ به ورسره خاندې څه وې وایې وې وایم سیرلی مړ زور ته ولاړم په ولاړ مې ولید دوستانو زو یو لنډه د مخلو بیرته راګرځو د بلا د واخلم خپرونې سره پاتې شئ دوستانو بیا هم خراغلاس درته وایم وایه برېښنا ښه ده چې ته راغلې دا الیکین د دومې تور کړل دماغونه بیا ګران همکاره وایي کومه زړه ښځه راغله ډاکټر ته نو برېښنا ته ولې ګورې خو خیر دام یو شین ډاکټر ده که نه وایي زړه ښځه ډاکټر ته بېچاره په ډېر خراب حالات کې السلام علیکم ویل وعلیکم ډاکټر ته یې وایو مکتب ته چېرته ویلی دولس کاله وایي مکتب دهغه کې میرې نو ما
خپل کلی کې خو بیا د پانتون ویلی څلور کاله وای وای نه رښتیا به ګورو چې ما سره دروغ در بنوی ویل ولا که دروغ هم ترورې ما مکتب هم ویلی پانتون مې ویلی خو بیا د ډاکټرۍ ډاکټرۍ دا سند دغسې چې درملتون دې جوړ کړی وای خود مې هغسې نه ګوري هلته لګېدلی دغه کې ښه څو کاله کېږي چې دا درملتون دې جوړ کړی ویل دا کوم دا پنځلسم کال چې درملتون دوا ښه دوا چې خلکو ته ورکوي لا څنګه د خلک دوا دې کار کوي که نه کوي وای ولې نه کوي ودرو ټول خلک مونږ ته راځي یار عجیبه خبر لیونی دي کړو په دومره پښتنو ویل ښه چې بیا صحیح ډاکټر لس روپو خاک شیر خوراک واہ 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 ډیر ښه قدمل دوستان اوس راځو برېښنا میل ته راولې ډالې وای کولې ټپې به ما تاسو سره وړاندې کوي دوستان تاسو هم په ویاړ باندې ښه شک شک کوي دا تاسو دا هم برېښنا میل برگر دکاندار آغاش په میں پناس تھی رکھ دا ورورا اس بدا خپل ټول حساب دی سر زکم مہربانی دا رات وچ دا کله چې دی موسیقي ته راغلی کنه شهرت داس خبره ده چې شهرت طبعا دغه خاصیتونه لري کله سره د بام سره تخیجوي کله د توت سره خوشیره زرنج ته جګې خو داس خبره ده خو که چیرته لږ څه ورسره توجه وکړو البته یو شخصیت به د انسان نه جوړ کی او په ماغه کې به پات شي نه به د توت شخص تخیجه او نه د بام سره ته چې زینه پسې ورکه شي یو خبره بلب د برېښنا مې په تیر کال کې فکر دي تاسو دا دوستان ته معلومه په کابل کې برېښنا نه ولا کومه نه شکې دي او ته چیرته ولې خدا سے بچے برکھنا نہ مخزوم نو نہ نو دماغ غلط تے بدو رز بھی خیار نہیں لو چھ بس برکھنا نہ بیتم رکھے نہ دس خبر نہ دا خوزا ہم لکھ سے ور سرا مریض ہوں او زچ چھ مریض شوم نو تابن برکھنا ہم سرا گڑا ور شو دا نو من انسان بند ډیر تاثیر لري کلا چھ برکھنا نہ و نو ما بندی ہم تمرا تاثیر نہ مریض من دا وطن ہوتے ہم تمرا صحیح برکھنا دی لم خپل کور روخانہ کو بلو جا نو یا ګران امکار برېښنا جان امیل دوستانو بیا ځینې خلک په دې دعا کې اکټونه کوي لکه سیاست کوي په دعا کې بیا دغسې یو ډېره ښایسته جلۍ دعا به یې کوله داسې به یې نه ویلی که نه بیا به یې دعا کوله یا الله ما دې ته یو ښه ښایسته بااستعداده ښه تعلیم یافته پیسه ده یو زوم ورکړي بیا بیچاره خپله پاتې شوله بله خورې ورته ورکړي دواته دوا پر فرق لري دی مې زومې غوښته و داسې نه وایي چې ما په خاور کې ها دا راته چې د نصیب سره څنګه شکایت ګيله ميله خو بتینه نه لري د چنه د نصیب سره د نصیب نه الحمدلله تر اوسه خو اس ګيله نه لرم البته خو خيته سرګندو ډېر ډېر زیاته ای شکایت ګيله ایس نه الحمدلله خدای شکر خا دوستانو ما په خیال چې برېښنا جان امیل پوی نشولا نصیب دما دویم نوم د پوی شي ما نه ګیلانه نه خیر خلصان هم ګیلانه لرم نصیب چې یار چې نصیب چې آی خو ته واړې نصیب دی یار نصیب ګیلانه لرم ته مې وروري او دا الله نه ګیلانه لرم ما هغه نصیب چې تا غوندې نصیب یالا دې خار ولاندې قدم خدمت دوستانو د خبرونو په دې برخه کې زو یو لنډه د ماخلو بیا هم زموږ ملتیا وکوي د بلادي وخت خبرونه د شمشال سره Thank you.
دوستانو بیا هم خراغ لازد بلا دو وقت نخبرونه دا غم دا شمشاد تلویزیون نه خواه بریخ ناجان امین دانسه که ویو ورور دا دیجی نه خارج تا زنگو هبل رور تا سنگا دی سنگا دا جور دا خدا پا خیر خدا دا سنگا دا خیرات دا کور کلی که خیرات دا و خاص خدمت خونش دا لالا زنده اوسی خوشحال اوسی لالا والا دا جیبونم لگ در خراب دیجی گردو دا لاتم سی خراب دا که چی شیر پیسی میسی در سرائی کراوی لگی در در رقی ورور تیلی ناو چی شدی بیل خک در رازی اگر پیسی میسی لالا پخده که دی خک رازی خک دی سی نرائی زاد سای برابر که وی دا خدا بام تا و خدموز می خک رازی وی پا قرآن جسمان تا و خیزی که خک درازی د تاوان خبره لږ سخته وي خدایه خیر کړي بیا وا شیره که ته دلته شینې راځه چې زمونږ د کور برېښنا نشته لکه چې کوم تار مارې پرې شوی هله زر کوه کوښښ کوه دا شیشکه بیا د کوم خانه لکه خدای مې ته خلاص څه دې ویلې نه نه بلبلې ګوره ما دا ویلې که نه که خدای مې د نه خلاصه کې څه خبره دلته چېشته راغلې امین زمونږ د کور برېښنا نشته و زرکا کم غم ما ملک و خورا علا زرکا وکنا وی وی بل بلی لک سری توب زکا بریخنا شکر آغا سلامت تا مخامخ ناستا دا او خصی جوڑا اوشتا دا اوهو اوهو تدر تسا کمی در سنگ شرکی سنگ که دی سندلی دیا چاولی لکا زمال مرد ناوری دلی سنگ ها ای بل بلی لک دی خوالا سا دغل تا دی میدان تراسا دا دی را تا وایه سوایه با خبر گوره تای ما خنده لیده لی قار میده نیده لی چه ده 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 بریخنا امین پا بارا که خبر او نگه که نا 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 که نا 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 سه وایه شیرکیه گوره بلبلی شکم محفل که بریخنا نی اغل تا بطول تیاره یک کنه کما بریخنا یادوی امدا چه دلتا ناستا دای یا آغا بریخنا یادوی چه گروپو نرو خانه ای یاره بلبلی خدای ده سهران کل کسی ده چهران کما بلې ما ته خو لږ څنګه د زړه حال تا ته ووایم چپ شه زه تا غوندې نارینه ښه صحیح پېژنم واده یو سره کوي یارانه څه له نورو سره وی خدای پاک دې وشرموه ای بلبلې دا دوه دې که لږ درسې په ډډه کړې ما به ورته امین ویلي ول زه پوه نه شم سمه خبره وکړه ما دا ویلې که نه شه داسې یو دوه به دې کړې وای چې د په خیر کول بیخي در نه خلاص شوی و ته د ما نه خلاص شوې سمه ده زه دا دعا کوم خدایا آقا برخنا من کار را ولی آقا سندر چه وی؟ نه آقا برخنا نخیم آقا برخنا خیم چه من کار خدای را ولی چه گروپو نروخانه کهی آقا وی خدای پاکه نور تو در شیره کهی خو سالور خزو خوابون سالور خزو سران شد یو سلام دی ورسی که دی شمشاد تلویزیون لیدون کتا و راغل و ملمانو تا چه تالار تا راغلی و دی بلا دی وقت نو پرونا دی نزدی نگوری وی مسافر یار کور تراشا مسافر یار کور تراشا رنگ می ده هیر دی پنامه دی یاد آمان گران همکارا دا چکه ورورا چه وقی صدر توکم مهربانی دا غلام دیر خراب شده ګر شوی لکه چې څنګه وای وزیر تا قصه کوم کنه غلا ډیر خراب شه خو پاره شي وای خرکاری به خود نرمه تلوا کنه چې ونر ونه لري نیش نیش کولې اس کار ورو بس وړه کتاب کې بس غلا چرګ پټه کاږي پټه بل څه کوي دا دار اپټ کا وغیرہ اپټ کا دار اپټ کا بس پلارم دبه ولونډي والو کا کا بلم کنه بس بل ورځ پلار ویل چې یار بل کم ته نکیږي یو ډاکټر د ډیر نامي د مغی ته جوړم چې دوا در کی چې ته جوړ شي بل کم ته نه جوړيږي ورو د غوګ نه نیولې او کښ په کښ ډاکټر ته ویوړم بیا چې ډاکټر ته ویلو دوای راکړه ګولې شربت وای دا چوخ ان شاء الله چوک جوړ بسي چې دا شربت ګولې میو خړې ورو راکته کوم راځه یو بیچاره پلار مې ډیر لری چې غا کوي چې شاته سولو سولو روان ایم اے لی ونه یا د ډاکټر دوا او شربت در باندې کار کو خزر راځه کنه ما لازم او درې گئے د ډاکټر سپلې مخ پوکې لوي دراړل ډیر ښه نو تا کوچنیواله کې زما په خیال ډیر غلاګ او ما شم تو فلی وان تو به خیر او اوس خو سلی اوس خو خیر د جيبونو غل نه د زړونو غل ها خیر اوس ځخ دی وکړي چې هم داسې پاتې شو د جيبونو غل اوسې د ګورپیانو د دیشانو غل هونه کې قدرمن دوستانو په خبرونه کې را سره داسې سوق ملمدي سوق ملمدي خبر چې درته ویم ملمنه کا ملمنه
چې ورور چې چیرته راشي نو البته به روخنایي رڼاګانې راځي رڼاګانې سره راغواړو برېښنا میل وای برېښنا ښه ده چې ته راغلې برېښنا ښه ده چې ته راغلې په انتظار درته د ډېرو مودو نه برېښنا جانې هر کله راشې په خیر راغلې د بلا د وخت نه پرونته لیدونکو سره چې هر شی وای خپلې وای تر هر څه وړاندې سلامونه ونې کې هیلې لومړی تاسو او بیا هم هغه دوستان چې همدا شېبه راغلي دي هر کله راشي هر قدم مو زموږ په لیمو ټولو خپل همکارانو ته چې همدا شېبه د کمرو تر شا ولاړ دي د تخنیک په چارو کې په خپلو کارونو او وظیفو بوخت دي او هغه کسان چې همدا شېبه د شمشاد له ښکلې صفحې څخه زموږ خپرونه ګوري د زړه له کومې ورته سلامونه ونې کې هیلې وړاندې کوم هیله ده چې خوږې شېبې راسره ولري د خپرونه تر پای شي مهرباني ګران همکاره د برېښنا میل سره خو ما ډېرې صاحباتې پر ټول نه مخکې هغه سندره دې راته زمزمه کړه لکه موږ د لیونیان چې بیا پیرانې شي ته اوس چیرته جوړې ته اوس هم پیرانه نیولی خو پرېږده چې زمزمه خوږي بیا ته بل پیرانه وګورې سره غمې نیسي هغه زمزمه راته وکړه هماغه سندره چې ډېره خوښېږي شیرای لاله داسې ده چې سندرې خو ټولې ما په خپله خوښه ویلي دي خو دا چې په تا کوم پیریان راولي هغه ماته ووایه وایي تا سندرې خو چې زه واورم مسافر تللی در جګه نه شوم مسافر تللی در جګه نه شوم ته خفه نه شې زه سلګو نیولې وم څوک پر آزاد ملک نه ځي څوک پر آزاد ملک نه ځي یا ډېر غریب شي یا د یار له غمه ځي مسافر تشوی خوار از شوم مسافر تشوی خوار از شوم خوار د مور شه چې سفر ته دی لګینا پردی وطن کې مسافر شوم پردی وطن کې مسافر شوم لډیر غما ما ته ناراضی خوبونه مسافری په بیغمی کړه مسافری په بیغمی کړه زه پښتنه يم په نامه دی ناشته یم پتورو اغرو در نپناشم پتورو اغرو در نپناشم ستا دی قسم وی چی ما هیر نکڑی مینا مسافری خوڑل یارا مسافری خوڑل یارا رازا رازا روزی بخدای را رسوینا آخای او مسافری تا خفا نیم مسافری تا خفه نیم خفه فدیم چی پردی وطن کیم دیر خواه مسافری با یوا میاشت و مسافری با یوا میاشت و میاشتی دی تیرش وی کنون دش میلما چی پا پردی وطن کی جون شو چی پا پردی وطن کی جون شو زبا پا داس جون دون چه خوشحالشم ډیر ښه ډیر ښکلې ټپې وکړې ګران همکارا اوس د ټولو نه دې په خاطر کنه چا خوا دې خولا شو مخکې مې ته ویلې چې زه د برېښنا میل نه هغه سندره اورم لکه ما وایې کنه ولې هغه سندره کومه سندره اوس درته وایم ته وایې ورته پرون خبره شوم چې سوله راځي ولې دا سوله په دې خو یو شرط لرم شیرای لالا ده خو ټپې وای هم ته یو سوال پیدا شو اجازه ده ته اوس هغه سی وټه په وایا او شیرا لالا به فکر وکړي چې ما حاجی لې راغله ته ټاپه درته وایي ځواب یې غاده ان جلې راغله ته وباسه زو او نه لالا لازم مطلب یو چې پاره خیال کې وایا ورځ پی وای پردی وطن کې مسافر يم الله جان پردی وطن کې مسافر يم لډی رغما ما ته ناراضي خوبونه ای او زما ته په وره دا څه کوي دوستان زه د برېښنا امیل د لاسه لیونی شوی یم ټول خلک اندواړي خوري ما په کور کې پوستکي خوړل کور کور راته ټول ویل شو والله که ته لیونی شوی چې ما زه لیونی شوی یم ادیم په کار ځای زه خدای لیونی کوي ولې وایي ته وړه کې ته هم نه لیونی نو اوس چېرته په سر یې ورېښتیا درته ویلي دي دا چې بیا څنګه لیونی شوی یم دا څه کوي چې ورځ نو برېښنا امیل لیواله په دې لاره روانه وی وروره بس خو چې په دې مقام وګ کوم کنه دا د خایس خو په اقدر ورو زمور پسی مال نو اولی ورځ دا ما چې برېښنا مې سر بس څنګه خبرې کوي بل هي سلار نه را سره نو ول مال یې سکه راځه ځان یو چل جوړ کا یا په دوسه په قرار واسه مال برېښنا ځان یو بخا دا یې تانه پک نه ول ویده پر نه وې وو ودا تا مخ بیا در وړه ما وګرانا په دړ
یار ادس ټپی و ګران نه او مسافر ته هم پکې ډېر لنډې ویل شي او اقا جی مسافر په یاد باندې دوستانو څه څه کوي وای برخنا میل یو ورځی د خپل هم سایګانو در باندې ریزه کړو په اوزه کې چې ورور موږ یې دینه ډېر پتنګي هغه ولې پتنګي خبره څه ده وای ورور د شي حساب دا چې شپې نیواله پوي موږ لا شوې دروازه وټکو چې برخنا جانې برق راغله پوي جانې ترم ګل کې ډېر خوريږي اگر برخنا بقاره شو چلی ونی لیونی خدای ده خرکه که پیجه جانی تر نده ولی ویدو خوب که خوریگه ما دوستانی به خبر وکم زه خو خپله په دې قضاوت نشم کولی چې زما سترګې به یا غټې وي یا به ښکلې وي یا به څنګه وي خو ښایي شیری خپله څیره پکې ولیده او دا خوب معنا یې داسې ده چې یعنې دی په خوب بلې دا جانیټر پکې یاد یعنې جانیټر دوستانو شیری چې کوچنی وه مخکې مې هغه خبره یاده کړله چې ما غلاګانې کولې د دوکان مخته تللی وو هغه جانیټر چالان کړی وو د چالان جانیټر په هوګې دوستانو په هغه چې زو یو لنډه د مخلو خو بیرته راګرځو د بلا د وخت نه پرون سره پاتې شي قدر ملیدون کو بیا هم خراغلاس در توای ما یو سلام حق دوستانو ته چم دا وس ازل شمشاد تلویزیون سره یو ځای شول او د بلاد واخل مخبرونه په ډیره زیات مینه ګوري خدای دې وکړي ټول روغ جوړ او خوشاله ا ګران هم کارای ما په خلکو وخت رسیدلې د ټپو خو ټپی خو بګو خو د ټپو نه مخکې ټپی وکړو دا څه کې چې دا فلمونه هم ډیر لیدلې هوا فلمونه رنګ په لیدلې دا اوسنی فلمونه ګوره عجیب رقم فلمونه دي ورورې هغه خوانه بنول مرمۍ دزو کی مرمۍ به تاسو روانې دی خوانه د فلم زوی روانې ور باندې شي د فلم زوی خوانه سیدا په سیدا دی وره ای وروره که بوکس یو ګورې نه بوکس دې د وار کړې شپه کسان لته پراتې لکه ته چې بلبلې و خلې لګه سي لکه بلبلې چې ماته لګه تر راغله او عام مخکې فلمونه خمول ولی ا فلمونه لک ساده ول فلم زوی بلته ولاړو پوسی فلم زوی ا د فلم زوی ور دې صورت وي هغه بلته ولاړو جلې بدلته ولاړو سندر بیلته ویلې کنه دا جلې به شرمته ولاړ ساده به خلک نیولې وسروره فلمونه دې فلمونه نه دي جلې دلته لګ دلته عملی دي ګټ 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 لار په شته پوتا ګران هم کار امه لمه ده سې تو خو ودې یوا د قدې د خبرې پوري ها خبره وایې نور کلا د نمایشنامه وایم یا هم دغه تمثیلی ټوټه وایم هغه هم داسې وی جلی به یو خاطه ناست وا لکه بل خاطه ناست یا داس کورنۍ و داس خبرې به سره کولې نو اوس خو تاسو هم بوکس لغت شروع کړې عملی دې ورځو کې ډیر ګوره ها او زه خیر خدای داس تا په ګورو نه ماته خکې رښنا ډیر شي ګران هم کار بلال به ټپو ته چې رښنا ملم ټپیو کې او تیمو کې عمل مهرباني خیزه په داس وایم چې حمزولو دومره په ماګران دی الله حمزولو دومره په ماګران دی دی یار خپلې ورته په لوګټه ور پاکو ما ډیر ښه ډیر ښه
زمکتا لاس کا خاور چپ کړه زمکتا لاس کا خاور چپ کا لایق می نوی زه خدای در کړه یم الله وای چې تا دغه ټاپو کوم اوس به زه تا کار وکم وای زه لکه په دامه دامه وایم وای پام کوا ځان ته غره نشي الله اے پام کوا ځان ته غره نشي د دیواله د سر بلبل دی سالوما وای د زړه توتی مینن خوشاله وای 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 د زړه توتی مینن خوشاله چې می امیل را ته خوږی ته به کوي او نن موضوع هم د مسافر و ای د مسافر لو یا خدایا د مسافر لو یا خدایا باران بوري څوک به ځای نه ورکوینا وی ز مسافر په بل وطن شوم ز مسافر په بل وطن شوم د چا دیوال ته مسافه تلوینه مسافر تلی درجیګه نشوم مسافر تلی درجیګه نشوم رب می دې شاله کړی په دوه زنګنونه پښتنې پیغلې دامې واوره پښتنې پیغلې دامې واوره د پاتې ژوند په ټول داستا په نوم کوم جانان زما په سر جانان دی جانان زما په سر جانان دی که زما نشي نو دې تورې خاورې شي نه واه واه جانان می لاړ د بل چا شو جانان می لاړ د بل چا شو د پاتې ژوند به خدای څنګه تیرو ما ډیر ښه واه راځو سه اخیری ته پدې ته وکما او د دې برېښنا د دې دند پاره د دې برېښنا د دند پاره د سره چوک نه پری وسره غلې ما واه ګرانم کار ولاندې به زه هم ورته وایم وای په مخې زلفې را خورې کړې الله په مخې زلفې را خورې کړې لکه سپوږمې چې په وریاس کې پټه شي ډېر ښه ورته په وراره وراره نو زم نوبت ورکو خبر وراره ته وراره شوی غلو ملمنو ته مهرباني ودرګا وستا یارانه د برق پښانده ستا یارانه د برق پښانده چې کله زی کله راځي حیران کړم و ډیر ښه ډیر ښه زړه زړمالا وای جانان مزي نه ساريږي جانان مزي نه ساريږي غمجن زړګي مترې نه صبر نه کوي نه ډیر ښه عاشق نه وازه به برق نه عاشقې نیمه پاشایی دا چې برېښنا میل په طرف ولاړوینه وای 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 ودرېګه چې برېښنا درته څه وای چې دا په طرف ولاړه دا ورځ په برېښنا زه خو ایران کوم پاشایی نیمه شونه پوره وکړه او نو وای ته عاشق نه دروغ وای وای معلومی ته عاشق نه دروغ وای نه دی رنگ زیړ نه دی شونډې وچی آیزا خدا چسترګې دی وړې دی خدا چسترګې دی وړې دی کلهګې غټې وای خړلې بده وای جان ډېر ښه مننه یو جهان اور ایتا نه قربان شم کولې شم مې کو بل ورته ورکا ورکا غوړم اج را بل ورته پختن لري تپګې چې گئی وای شیریا څنګه درته ناز دی شیریا څنګه درته ناز دی زه د لری لیوانې کړم مې نه واه واه وورورا ته خدای ولنم لیونه وی خزه خیر ته پدو کا جواب ورکای وکنا ورکا واتسپ وای دستر ګستر ګو زمانہ شوا الله دستر ګستر ګو زمانہ شوا سترګي پستر ګو کې دستر ګو غلا کوي نه وای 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 ډیر وای شیریا څنګه درته خان دی شیریا څنګه درته خان دی ما ته پستر ګو اشاره کوي مې نه واورا پاس په هوا کفتر راغلی پاس په هوا کفتر راغلی یو بری